نو یا بیزو بای پی ښکلي ښکاري ما په ټیک ټاک کې څوک لیدلي مړ پې یما وایه په مخ کې تورې تورې زخې په سپینو ګوتو شنه غمي دي غر کې کړما تږی به په ټول عمر کې نشمه تږی به په ټول عمر کې نشمه ستا د بیلتانه زهر مې څکلي دي ګوتې مې د لسو نه 11 شوې دومره مې وعدې د چا شمارلې دي د خپل قسمت په جیب کې ګوتې وهم د خپل قسمت په جیب کې ګوتې وهم زما په لاس کې کرښې ستا نشته وخت نا وخت نه ګوري خو زړه ته راشي وخت نا وخت نه ګوري خو زړه ته راشي د غم په سترګو کې حیا نشته د قدرمنو دا د شاهنواز باقر صاحب شعرونه دي ما سره په خوا کې ولاړ دی د دې اکاونټ ته راشئ دی فالو کوي او ښکلي ښکلي شعرونه ترې واورئ ډېره مننه چا باندې سلام به دې پیرزو نه شي چا باندې سلام به دې پیرزو نه شي چا سره د زړه خبرې خوند کوي هر ځای مناسب خبرې مثلا کور کې د واده خبرې خوند کوي ملګرو سلامونه مینا او زه له دیره بالکل په خیر خیریت سره واپس را ورسېدم ستاسو د ټولو د مینې او د محبتونو ډېر زیاته مننه او شکریه خوشحاله اوسئ را سره اوسئ په مازدیګر کې د ځیګر د حاله څه خبرې زاید خپلې تسبې شماره الزام مه لګوه را سره مه کوه د تیرو ماښامونو حساب راته به پاتې راشي یاره الزام مه لګوه جینکۍ لکه د بنګو د پیالو دي جینکۍ لکه د بنګو د پیالو دي درون پښتون او محترم سړی خراب کړي د باران په شپه تش یاد د تودې غېږې لیونی کړي سړی سم سړی خراب کړي زندګي یو د جانان د پاره نه وي ځواني ټوله د ارمان د پاره نه وي پښتانه د باز بچي دي او بازان خو پیدا شوي د زندان د پاره نه وي کله کله مونږ ته خاورو کې میلاو شي بعضې ستوري د اسمان د پاره نه وي دغه درې شعره طاهر خان ته په دغه هیله ډالۍ چې پېښور ته راشي او زما ورسره ملاقات وشي نو طاهر خان پېښور ته ضرور راشه چې سره وینو مننه خپله زندګي خورمه لګیا یمه خپله زندګي خورمه لګیا یمه ځان په تنهایي خورمه لګیا یمه زه په ځان کې شور پیدا کول غواړم ستا د لاس بنګړي خورمه لګیا یمه تږی یمه دومره چې اوبه نشته خاورې د منګي خورمه لګیا یمه اوس خو هسې هم خبره رسوا شوې اوس خو هسې هم خبره رسوا شوې زه چې وګرځو جوړه په زیارتونو ته چې نه یې لکه مړی یم قسم دی په 13مه سپاره په زیارتونو زه خو به خود کوم سحر ماښام جړا ورپسې زه خو به خود کوم سحر ماښام جړا ورپسې اوښکې بهیږي د چشمانو د هر چا ورپسې نورې نازونه وړلی نشم نورې نه نازوم که راځي را دي شي که نه راځي بلا ورپسې